Muhtaram mauridunku, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu padimakh di zamaka bandi kisahum paida kadi di da harus da insan da khidmat da parai paida kadi di aw da harus pa harakat ki di sara da insana insan hum pa harakat ki di khwazi ra khwazi او هر هغه حرکت والا سیز چې کله حرکت کوي نو د هغې څه مقصد وي انسان چې هم حرکت کوي نو د هغې هم څه مقصد دی بې مقصده هیڅ یو سیز هم حرکت نه کوي هر کله چې انسان کې حرکت وي دی ژوندې وي او چې کله حرکت بند شي نو بیا د تمړ وی وی دې مړ شو حرکت بند شو د زړه حرکت ودرېدو غرض دا چې کم یو شی حرکت کوي نو د هغه حرکت څه مقصد وي منګ تاسو چې کله سفر کو د یو ځای اراده وکړو چیرې پندې اسلام آباد ته مې اراده ده نو هغه د پاره دی حرکت شروع کی روان شي اوس د ده د اراده دا چال چلن دا پخپو ګرځیدل یا په ګاډي کې سفر کول دا هغه ځای د پاره وی چې کم د ده منزل مقصود وی هغه منزل مقصود ته رسیدو د پاره دی دا حرکت کوي اسی بھی سا حرکت نہ کی بلکہ دا دے دا حرکت دی منزل مقصود تا دا رسیدو پا غرض بھی اس کو یو سڑی اخپل منزل مقصود تا ورسی او بیا ہاگا منزل مقصود نمخ کے روان بھی اسی نو کده سره بل څوک وی هغه باورته وی ګوره ته خو د پنڈی یا د اسلام آباد په غرض راوته وی چې هلته مې کار دی ته خو په مخه روانې دا چرته ځې یعنی مقصد دې دی ځای کې وو مقصد والا ځای دې پرېښود اوس بې مقصده په مخه سفر کوي روانې او دویمه دا چې د دې انسان غرض او نیت چې وي هغه منزل مقصود ته رسیدل وي دا سفر د غرض نه وی چې سفر وکما بلکې هغه منزل مقصود ته رسیدل وی عزتمندو مونږ تاسو چې الله جل شانه پیدا کړیو نو مونږ ته یو منزل مقصود مقرر کړی دی چې دې منزل مقصود ته به ته راځې په دې لاره باندې او دغه د پاره مونږ په دنیا کې دا منډې تړلې دا حرکت کوو رب العالمین جل جلاله دا انسان پیدا کړی دی امام غزالی رحمه الله فرمایي چې دا انسان پیدایش چې دی دا ازلی نه دی خو ختمېدل د دې انسان بیا نشته دا ابدي دی یعنی انسان پیدایش یو وخت معلوم دی یو ځای معلوم دی یعنی همیشه نه دا انسان نه دی را روان په دې دنیا کې بلکې د آدم علیه السلام نه پیدا شوی دی یو سلسله شروع شوی ده خو د انسان ختمیدل دا نشته د انسان لره عالمونه بدلیږي انسان دا سفر د کوم ځای نه شروع شي د ژوند د انسان د دې ژوند دا سفر مونږ تاسو وایو چې یره د پیدایش نه شروع شو او په مرګ باندې ختم شو نه
انسان دا سفر من دا وایو چې نه د مور د ګیډې نه شروع شوی دی او په مرګ به ختمیږي، دا هم غلطه ده. نو کومه خبره ټیک ده؟ انسان دا سفر چې شروع شوی دی، الله جل جلاله په قرآن پاک کې هم د هغې ذکر کړ دی، احادیث مبارکو کې د هغې وضاحت موجود دی. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی هر کله چې الله جل جلاله د انسان د پیدایش اراده او فرمایلا، آدم علیه السلام پیدا کو، آدم علیه السلام پملا باندې الله جل شانه د خیلاس کې خودو، در قیامت پوری چې سمره هم انسانان به الله جل شانه پیدا فرمائی، د هغه ټول ارواح حاضر شو په هغه ځای باندې. بیا الله جل جلاله اخفل دا قدرت موافق گس لاسکی خودلو، هغینا نور انسانان راوتلو دا آدم علیہ السلام دا اولانا دا پشتنا، کم چی پخیلاس باندی راوتی و هاگا دا اللہ جل شانو فرمان بردار دی، کم چی پگس لاس باندی راوتی و دا غنا فرمانو اللہ جل شانو چی کل دی پیدا کرل یو میدان کی یو وادی کی راجم اکرل، الله جل شانه د دین پوښتنه کی یو سوال کی، الستو بربکم، آیا زستا سرب نیما؟ الله سوال کی د دې تمام ارواحنا، آدم علیه السلام نتی سمرهم پیدا کیږي تر قیامت پورې، د ټول روحنا د ټول ارواح حاضر کړل او الله تی سوال کی الستو بربکم، آیا زستا سرب نیما؟ فرمائی چی پا دغا وقت کی دا تمام انسانان گڑ وڑ والارو پا صفنو کی نو، گڑ وڑ والارو لکا سنگا چی یو جلسی یو مجمع خلق را جمع شوی، چا مخ دیخوا دا چا مخ آخوا، چا یو بل تمخ دا چا یو بل تشا دا چا یو بل سروگ لگی دلی، گڑ وڑ والارو. فرمائی چی کلا دا خلق سنگا والارو پا کم حال کی وو، دا چا چی چا ترا مخامخ مخ پا مخامخ مخ یو بل سرا لگی دلی دی، یعنی نظر پا یو بل پریوت دی، اللہ جل جلاله دہا غا انسانانو پا منس کی مینہ او محبت پیدا کردی دی، کمو کسانو چی یو بل تشاوا دہا غی یو بل کی نفرت او عداوت پیدا شوی دی، او کمو کسانو چی یو بل سرا صرف اگا یا غارا ڈڈا ملا وشوی وانو ہا غی پا منس کی دی. اللہ منگ تاسویلو کنا یرا دیر زلدا سی وشی یو ناشنا انسان راشی، نمنگلی دلی نہ کتلی لومبنی ملاقات وسره وشی، او چوی ګور یرا په نظر ما سے خوب پریوزی، نو اسی دازره د انسان غاری یرا د سره لګ ملاوی ګم یو د سلور خبر یو سره کوم عجیب غوند را تخکاری خستر تخکاری زړه می غاری چې د سره لګ یو د سلور خبر یو کوم نا تواز کی ملما راشه د کم زئی رقم خوان را لې روټی چایه تپوس دیو کو اسی دازره غاری. فرمائی چی دا آغا کس دی چی آغا عهد الست کی دیو والسرا مخامخ شیو، اللہ دا دی بزرنو کی آغا منا اچولی و آغا منا اللہ جل شانو بیارا سرگندکڑا، دیر واردا سی وشی چی اخپل سکورونی سکورونا دا یو مور نا پیدا دا یو پلار نا پیدا، پی یو گیڑی نرا پیدا یو مور گیڑا کی را غر شوی دا یو مور نرا پیدا شوی، اخپل رونو یو بلسرن لگی دشمنیوی اسی ده کنه جی دورونه یو بل سره نه لګي، او پردی قسم ځان چې کم دی ملګری کری یو ګور پر لانی فلانی سره ګرځي اوسې رورې مخبل د مور د پلار نه پیدا او ما سره چې کم دی تعلق نه ساتي. نو الله جل جلاله په دغه وخت کې دی تمام انسانانو ارواحنا دا عهد دا وعد واغستا چې آیا زستا سورب نیما، نو په دغه وخت کې تمام ارواح یو بل ته وکتل حیران شو چې موږ څه جواب ورکو، الله دا سوال وکړو آیا زستا سرب نه یما، ټول حیران شو چې څه جواب ورکو. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آواز کوي چې بالا ولینا هم تاسو زمنګ رب یې انت و ربنا، زمنګ رب څوک هم تاسو یې. بیا د نبی علیہ السلام نفس تمام پیغمبرانو د دې خبر تصدیق کو، بیا تمام ارواح په یو زبان سره وی چې بلا ولنا تاسو زمنګا رب یې هم تاسو یې بل څوک ندی.
الله جل جلاله ورتسوي مخي ورتوي شهدنا گوا اسے اخبل پدی عہد باندی یاد ساتے اخبل ادا خبر ان تقولو یوم القیامت دا قیامت پرز باندی بویا تا صدا سے نوئی ان تقولو یوم القیامت انا کنا عن هذا غافلین دا قیامت پرز باندی با بیا ددی خبر نہ منکر کی گئی نا چ زمنگ رب سو کو من تخوڑ پتن و دنیا تتلیو تا سنا ما دا عہد وا غستلو اس کے یو سڑی دغشان بی دین مرشو دا دنیا نا دغس لارو اللہ جل شانو ہوئی چی داستا دا تلل وزن منم جہنم تبا دے غرزو دیو ہوئی چی اللہ ما خوب دنیا کی حس نولی دلی نما تا جا سال چا سویلو اللہ باوی تا سارا ما آہد کری ہو آغا آہد موافق بتاز غرزو دیو ورطا مخ کی نسوی دیو مخ کی نسوی دا انسان دیو مخ کی نی آیات کی بیاوی او تقولوا انما اشرك اباؤنا من قبل وكنا ذريه من بعدهم دي بمخنويتي يا بداوي ير زمان غپلار نيكو منغلي دليو زمان غپلار نيكو سكديو هغي هم دغشان شركو پبت كاراي باندي و منغا هاغ سرا روانو ده هغي په نقش قدم باندي الله بوي پديران نه بچكيغي چستا پلان نکا کم دین اختیار کرو کم غلط علار اختیار کرو آتا حقا اختیار اکڑا تبا اس بدی زان بچ کی چی ما خدا حقی لار را تنگ کرو زخو پا حقی پاس روانو ما اللہ وینا ما چی کم آہد کرو آہد میتا سرم کرو استا پلان سرستا نکا سرمی ہم کرو ہر یو کس سرمی بیل بیل کرو تا اخبل زانی سوچ او فکر نکولو تاکہ دمرا عقل نو دمرا سوچ سمجھ نو کتنا زه په جند لوی د دې کائنات د ورځ د شپې نه د هر یو سیز نه ذره ذره نه تازه په جند لوی په دې به الله رانی سی او مونږ تاسو ته الحمدلله ډیر خبر ویلم دي مونږ الله پیژنو مونږ پیغمبر پیژنو او مونږ ته دا ټول خبرې را رسیدلې دي نو ما عرض کولو عزت مندو د انساني سفر ابتدا د کم ځای نه وشوه انسانی سفر ابتدا هم دد غزین وشوا عهد الستنا انسانی سفر ابتدا وشوا بیا اللہ جل جلاله انسان نمبر پر نمبر آدم علیہ السلام دا اولادنا پیدا کول شروع کل تر قیامت پوری دا سلسلہ روانہ بھئی دا انسان یو عالم شو عالم الست کم دے کی چاہت آغست دے ہو د دې عالم نه دویم عالم ته انسان را منتقل کیږي چې هغه د مور گیډه ده د مور په گیډه کې دا انسان نه همیاشتې تیری کی دا د دویم عالم شو یو عالم د بل نه بدل دی بیا د هغې نه پس دریم عالم چالو شي انسان ګوره هلته نه پیدا شوی دی الله چې کله اراده کړې وه چې دا انسان نه پیدا کیږي اوس د ده دا سلسلہ روان شو خدی ختم دل نشتا انسان لرا اس یو ذل پیدا شو اللہ او وقت اس ختم دل نشتا پا مرگم نہ بچ کے گی پا مرگم نہ بچ کے گی چدا ہوئے مر بشم قصب اخلاص شی نا نا نو دریم عالم دا پارا کم یو شو دا دریم عالم دا مور گیڑا شو دریم عالم دا مور دا گیڑی نا چکن دے پیدا شو دنیا ترالو اس انت کی دد خوراک بدل دد سکاک بدل د مور بگیڑ کی دد ہر سے بدل پبند تیلے کی دی پروت دی بچی دانا کی پو ابو کی من پروت دی خوراک ورتا اللہ الت رسی ہوا ضرورت نشتا ہاں غبیل عالم دے دا بیل عالم دے دنیا ترالو ابو ضرورت رازی خوراک ضرورت رازی ہوا ضرورت رازی نور ضرورت رازی باران ضرورت رازی انسان لرا ددی سی دونو ضرورت رازی اس چکل منگ دا وایو چی یارا الت کی دا جون دی انسان چی کم دنیا تراغلے دی واپس تدا سی یو بوتای کی بن کا اوبو ور کی وروا چوا آیا دی دا جون دی پاتی شی دی یو منت دا پارا ہم جون دی نپاتی کی گی حالان کے ہم حق انسان دی دی پسی راروان چی کم عالم دی دا انسان دنیا دی عالم نبیا دی چرت جی بیا چی دی مرشی عالم حشر بیا دی قبر تلار شی محشر بیا دی چر تلار شی دریم نمبر بانے دی عالم رحم نچی ہو جی عالم دنیا او عالم دنیا نا عالم برزخ تلار شی
برزخ هم دغه ژوند ته ویل کېږي، د قبر د ژوند دا په منځ منځ کې دی، نیم تعلق د جنت یا دوزخ سره او نیم تعلق دنیا سره دی، په منځ کې دی، د عالم برزخ وي قبر والا ژوند چې کله قیامت تر څو پورې نه قائم شي. عالم برزخ د دریم عالم ته منتقل شي، چې دریم عالم ته منتقل شي بیا څلورم عالم، بیا څلورم عالم دا دی پنځم نمبر باندې بیا دی منتقل شي چرته عالم محشر، چې کله قیامت قائم شي محشر په میدان کې ودی ودریږي. اوس محشر په میدان کې ادی ودریږي، دا اوس بل عالم ده د شورو شو. بیا هلته سوال جواب جنت جهنم فیصله چې هغه کله وشي، نو بیا آخرانی عالم ده د کوم یو دی، یا جنت یا جهنم. او الته چې کله ورسی الله دې موږ تاسو ټول جنت ته بوځي، موږ په الله ایمان ناور دی، موږ بزو جنت ته، موږ ته دې الله دوزخ نه خای. نو چې جنت ته لاړ شي نو جنت کې بیا د ده د مرضۍ موافق د ده عالمونه او بدلیږي، درجې به اوچتیږي رز ته رزه، چې څه د ده زړه غواړي دی به په مخه ځي بیا. خو ختمېدل نشته جی، ختمېدل نشته. که جهنم ته هم لاړو، یو کافر یو مشرک یو نافرمانه کم مسلمانی په زړه کې لږه هم کلمه ویلي، نو دی به جهنم کې سزا خوري، واپس به جنت ته راځي. خو جهنم ته به ځي صرف صفائی دپاره، چې هلته دې صفا شي، ځکه جنت د پاک صاف خلکو ځای دی، ګندګۍ ځای نه دی، ګنده انسان بالته نه ځي. نو چې په زړه کې ذره برابر هم ایمانی الله به بوزي. او چې کوم مشرکان دي د دنیا نه د شرک په حالت کې تللي دي، الله یې نه دی منلی، پیغمبر یې نه دی منلی، نو هغوی به همیشه همیشه د هغوی جهنم ځای وي، هغوی به همیشه همیشه جهنم ځای وي. ختمېدل پکې نشته جی، چې خاورې به شي ایرې به شي او قصه به ختمه شي. نه نه، انسان یو ځل پیدا شو بس پیدا شو، د ختمېدل نشته، ابد الآباد به وي. الله جل جلاله فرمایشي ہے انسان واورا، تا باندې دا عالمونه زه بدلوم را بدلوم، خو تا نه بدلوم، ته به هم دغه شانې انسان تا به دار شا را ویښ شا. دا خبره یاد وساته چې ته ما پیدا کړې څه د پاره یې، پیدا کړې مې څه د پاره یې. الله هم دغه خبره بیان فرمایي، الله جل جلاله فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما دا انسان او جنات پیدا کړی دي صرف او صرف خپل بندګۍ لپاره. الله جل جلاله فرمایي چې انسانا دا دنیا هر یو سیز ما تا دا پارا تابیدارا کو، هر یو سیز ما تا دا پارا تابیدارا کڑی دی، او تو می اخپل عبادت دا پارا پیدا کڑی. یو انسان دا سیو کی کنا چی یرا دنیا کے زما مثال دا سی، یو ارمان می دی چی خشت محل می وی، خشت کوٹے می وی، او آغی کی رس رہا ہے او خشت خز وی، او خپل خزه سره په هغه محل کې وسیګ مخبل بچو سره ارته خوښ وي کنه، ته خوشاله خوشالۍ کې بیا هغه خزه د پاره د هغه محلم سجاوي، ای د پاره نوکرانم ساتلی، او هغه خزه د پاره دی ارس کوي هر خرچی ته تیاری. ولی چې ير دی خزه د پاره چې دا زما خوشالۍ، او دا نوکران مکران هر څه تیس خدمت مکه، او خزه ته ته به غم کې نه. اوس چې دغه خزه کلا بے وفایو کې دی خاون سره کنه، دا خاون په ځای باندې نوکرانو کې یو نوکر ځان سره سیټ کی، هغه سره دوا سلام او هغه سره گپ شپ چالو کی، یا بهر نه یو کس راځي هغه سره گپ شپ چالو کی، دا خاون بس کوي یک دم به دا خزه سکی، یا به وجنی یا به طلاق ورکی. ورله چې دا هر څه ما تا د پاره وکړل، زه تا د پاره کوم، دا هر څه مې تا د پاره وکړل، او ته چې کم دی اوس بل چا سره تا لین دین اغسته دی، لہذا طلاقی به دغه انجام بسی طلاق. چې طلاق شي محلم ختم، نوکرانم ختم، او هر څه ختم. بای دا خو ما جوړ کړی دی د پاره، زما ور سره مینه و دا خزه باندې چې هغه بل خوا لاړه، لہذا یو خزه باندې مې هم اعتماد نشته، نن نه پس اړو خزه کوم نه، په نوم یې خزه نه انکاری شي سړی. ولی چې دې سره مې دومره مینه کوله، دا ما خوشحاله نه کړه، نو بله پس خوشحاله کړم، اړو کوم نه، مړه بس پرېږي. دا عزتمندو الله جل جلاله ما او تا د پاره دا دنیا تمام سی زونه مسخر کړی دي. آیا د انسان د زندګۍ مقصد صرف خوراک ستاک دی، چې موږ تاسو ورځ شپه منډې تړلې وهو دي خوراک پسې، ګېډه مو په سر راغستې ده،
سی چل لیر بچول دو سلور روپے پیدا کول غواڑی ٹک دے جی آن خبر اخبر پزے ٹک دا خو آیا اللہ تا دی خوراک دا پارا پیدا کری نا صدا پارا پیدا کری چی تا من لیتر لی وحی رزش پا دی پتان یو کر دا دروغ رشتیا گڑی او را پیدا کئی او پا دی گیر رکی آتی او پا دی بچو باندی ہم خری آیا ہم دغستا دا زندگی مقصد دی نا ستا دا زندگی مقصد سے دی آیا ستا دا زندگی مقصد دا دی چی پا دنیا کی زی او نم جوڑ کما ز عزت جوڑ کما اقتدار حاصل کما مال حاصل کما دولت حاصل کما خلق را تخوی دا ستا دا زندگی مقصد دی نا دا ہم دا زندگی مقصد ندی دا خو یو خیالی سیز دی منگ تاسو کوشش کو چی یر خلق را تخوی راش غٹ خیراتو کا گڑان علال کا خلقو کی پیسی تقسیم کا خلقو لخ کارونو کا سدہ پارا چی خلق را تخوی صرف دی دا پارا دا خو یو خیال لی دا خلقو یو خیال لی خلقو یو سوچ بدلول دا پارا تا دا ہر سکے لی گیا ہے دا خو یو خیالی سیز دی دا دی خو تا تا سفیدہ نرسی گی دی تا تا سفیدہ نرسی گی آیا پیدا کرے سے دا پارے اللہ تا اے انسانا استا دا زندگی مقصد خوراک ندی استا دا زندگی مقصد عزت و اقتدار حاصل اول ندی نو آیا استا دا زندگی مقصد سدی اللہ جل جلالہ فرمائی چیز زندگی مقصد صرف او صرف استا زما اطاعت او بندگی دا تب زما اطاعت او بندگی کئی زکا انسان لگ سوچو کا لگ فکر کا لگ اخبر عقل استعمال کا اللہ جل جلالہ تعالیٰ کا دنیا کی خوراک را کرے دے تو وہی چیز دا خوراک پترو باندے جون دے یما دا خوراک بتا سر ترکم پوری وی چی روح در نلارو قبر تر موٹے پوری خوراک شتا قبر نا آخوا بیا خوراک نشتا یا خوراک نشتا خوراک ختم ستا عزت دے ستا نم دے ستا اقتدار دے ستا مرتبہ دا صرف تر قبر موٹے پوری دا چی کل قبر تا ورسے دے ستا نم ختم ستا عزت ختم ستا اقتدار ختم نو سب ازی انسان سر پا مخا دا خو نیمګړی سی شو دا خو مقصد د زندګۍ نشو دا خو نیمګړی سیز دی په لاره کې سړی نه پاتې کیږي دا خو نیمګړی کې سړی پرېږي دی انسان لا پاتې دی موجود دی دی خو په مخه دته نور عالمونه پاتې دی دته محشر دی دته برزخ دی بیا قیامت او بیا چې کوم دی جنت جهنم هلته به دی ځي او دا سیزونه خو دنه شاته پاتې شو ټول نو معلومه شوه چې دا د زندګۍ مقصد زمونږ خوراک نه دی زندگی مقصد زمنگا عزت و مال و دولت را جمع کول ندی زندگی مقصد زمنگا بندگی دا دا اللہ بندگی دا و اللہ هم دغ وی انسان تا چی انسان او جنات ما پیدا کری دی صرف او صرف اخبال عبادت لارا و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون پیدا کری می دی صرف او صرف اخبال عبادت دا پارا مخی اللہ جل شانو سوی ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون الله عزت تاسو نه رزق نه طلب کوما تاسو نه زه خوراک نه غواړم زما اراده د دې خبرې نه چې تاسو ما ته رزق پیدا کړئ بلکه الله سوی ان الله بشک الله جل شانه هو الرزاق رزق ورکون کی رزاق دے رزاق دے الله بے شمار رزق ورکون کی الله وی رزق زدر کون تا رزق وعدم ما کڑی دے انسانا تے رزق بس ولی منڈی وہی تے چی ما کم مقصد پہ پیدا کڑے ہاں مقصد وکا رزق بس ولی منڈی وہی رزق خوز در کو ما ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین پالو مشوا چی انسانا ستا دے زندگی مقصد رزق گٹل ندی رزق بگٹی خو اللہ جل شانہ پہ نبی علیہ السلام رالی گلی شوی طریقو مطابقو ځانکه طریقې راواسې حرامې به خوري غلطې به کوي شوکي به کوي نو ځان به جهنم ته وغورځي هغه به کوي خپل په ځای باندې هغه دي خو الله دا مقصد د پاره ته نه پیدا کړی رزق نه بغیر هم انسان ژوندی پاتې کیدی شي ښه داسې خبرې دي چې یاره انسان که رزق خوري وي د رزق چینجی دی چې رزق خوري نو ژوندی به وي او چې رزق نه خوري نو مړ کیږي نه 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 خلک په میاشتو میاشتو معلوم بغیر د رزق نه ژوندی پاتې کیږي مونږ تاسو وینو یو انسان قومي ته لاړ شي او میاشتې شل شل ورځې شپږ شپږ میاشتې په کومه کې ګرو چې هغه له څوک رزق ورکوي هلته رزق ته کم ځای نه میلاویږي تاسو وایي چې رزق باندې نه ژوندی پاتې کیږي دا الله په ذکر باندې ژوندی پاتې کیږي
نو معلوم شو دا خبره چې د انسان د زندګۍ مقصد هم دغه دی ذکر چې الله جل جلاله مختلف زیونو کې قرآن کې انسان ته د دې خبرې اشاره کړې ده چې اے انسان ته ما پیدا کړې نو صرف او صرف خپل عبادت د پاره دنیا هر یو سیز ما تا د پاره مسخر کړې دي الله فرمایي چې زمکه ما تا د پاره فرش کړه زمکه می تا د پاره فرش کو وجعل لكم الارض فراشا الله وی چې تا ته ما زمکه فرش وګرځولو او دغه شان وجعل السماء سقفا محفوظا بهترین محل بهترین مکان الله وی ما تا ته درکړو زمکه می در ته فرش کړه اسمان می در ته مضبوط چت وګرځولو مضبوط چت اسمان بغیر د ستنو نه ولاړ دی مضبوط چت را پرې وته څه خطر نشتا مضبوط محل می الله وی تا ته درکړو وجعل الليل سکنا شپه می پیدا کړه الله وی د شپه کې ته څه کوي سکون او راحت او اطمینان حاصلې آرام کوي او د ورځې وجعلنا النهار معاشا د ورځې ته خپل معاش پسې ګرځي تا د پاره ما غرونه پیدا کړل زمکه می پیدا کړې اسمانونه می پیدا کړل اوبه می پیدا کړې نهرونه او چینې می راوختلې انسان استا د خدمت د پاره زمکه می درته فرش وګرځولا په دې زمکه نه استا د خوراک هر څه هم راوځي استا فرش هم دی دې اسمان کې ما تا د پاره د ورځې تنظیم وکړ انور می را پیدا کو چې داسې رڼا دا چې هر هر ګټ ته رسیږي د شپې می تنظیم وکړ چې د کم رڼا ضرورت دی سپوږمۍ او ستوري په اسمان کې می راوځلول د کم رڼا ضرورت د شپې وي ځکه چې ته آرام او سکون سره خوب وکې د شپې آرام وکې د ورځې خپل معاش پسې ګرځا او د شپې آرام وکړه خو د آرام والا سهولت والا شپه الله وی ما تا ته میسر کړه دا هر څه الله یو یو سی ذکر کړی دی زمکا اسمانونا سندونا غرونا سمندرونا چینی باغات دا هر څه الله وی ما تا دا پیرا پیدا کړی دی اے انسانا ما ته پیدا کړی نو صرف او صرف خپل عبادت لره مې پیدا کړی دا هر څه تا ته مسخر دی هر څه ستا تابع دی او چې تاسو یې څنګه زمنګ تابع دی زه به تاسو په لنډه باندې پوه کړم دا سیزونه زمنګ تابع دی موږ یې تابع نه یو الله یو یو نعمت روانه دا نور دی الله پیدا کړی دی زمنګ د فائدې لپاره ته وي د انور به څه فائدې من د انور چې څومره فائدې دي نو دا انور الله لري کی آیا موږ به ژوندې پاتې شو نشو پاتې کېدی زمنګ فصل زمنګ خوراک زمنګ هر څه په دې باندې دي یو اسی د الله د کائنات نه کم کی یو انسان به ژوندې پاتې نشي په مخ د زمکه دا زمکه چې آباد ده انسان لره آباد ده او انسان چې الله آباد کړی دی خپل عبادت لره پیدا کړی دی کنه نو چې دا یو سیز کمیږي زمنګ ژوند ختمیږي زمنګ ژوند ختمیږي ورسره او دغه سیزونه چې الله کم پیدا کړی دي دا اوس زمنګ ضرورت دی زمنګ تابع دي که انسان مړ شي اوس د دې تابع مونږ نه یو الټه د دې مثال والے که انسان مړ شو نور ته نقصان رسی سپوږمۍ ته نقصان رسی اوبو ته نقصان رسی هوا ته نقصان رسی نه هیڅ یو سیز ته هم نقصان نه رسیږي څومره خلک په دې دنیا لاړل راغلل مړه کیږي را پیدا کیږي او هغه شپه ورځ نور ارسه خپل په ځای باندې روان دی هغې کې څه تغیر او تبدیلی نه راځي نو معلومه شوه دا خبره چې دا زمنګ خدمت لپاره دي موږ د دې خدمت لپاره نه یو الله وایي چې هم تا دپاره مې پیدا کړی دی انسانه نو ته ولې بیا دې دنیا پسې دومره مسوی دنیا کې ستا دا مقصد خو نه دی عزتمند موږ خپل مقصد هیر کړی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل ارشاد فرمایلو کما تحیون تموتون وکما تموتون تحشرون انسانانو د یادولو خبره دا پزړه د پاسه د لیکلو خبره دا د الله رسول فرمایي چې په کوم حالت کې تاسو ژوند تیروئ په دغه حالت کې به تاسو ته مرګ راځي په کوم حالت کې چې ژوند تیروئ په دغه حالت کې به تاسو ته مرګ راځي او په کوم حالت کې چې مړ شوئ په دغه حالت کې به د محشر په میدان باندې را پاسیږي په دنیا کې ته د کلمې سره مړ وې ته په مسجد کې مړ وې نو قیامت پر ورځ به هم په دغه حال کې د سجدې په حالت کې را پاسیږي الله دې موږ تاسو ته داسې مرګ نصیب کړي.
او خدای مکا بیا مکا کستا په غوګونو کې هند فری پرته دا غانه او ری فلمونه ګوري او مرګ رالو قیامت ورځ به هم دغه غانو بجانو سره را پاسيږي ستا مشغله په دنیا کې غانه بجانوا د الله یې رنوا د الله یې رنې پزړه کې نوا فلمونه تماشې ډرامې هر وخت به کتل نستا مرګ به هم دغه ډرامو والو سره ای حشر به هم دغه سره وي را پاسي به هم دغه ډیره د خطرې خبره د عزت مندو ډیره د خطرې خبره ده دنیا کې چې کم یو سیس سره ستا تعلق ډیر دی هم هغه سیس سره به تا ته مرګ راځي هم هغه سره به ته را پاسيږي فرمایي دا د حدیثونه ثابت دي هر یو انسان چې کله په قبر کې کیښودی شي او د ته فرشتي راشي سوال جواب د پاره اوس دوه قسمه خلک یا به ښه انسان وي جنتي انسان وي یا به جهنمي وي بدبخته به وي نو چې کوم نیک عمل او صالح مؤمن بنده وي که نه چې فرشتې دې څنګه داسې را پاسي دې چې را پاسي نو دا سر یې بره دی د هغې په دې تیبه ولګي د قبر دا مازغه یې راویښي چې او دا خو قبر دی نو دنه چې کله سوال جواب کوي نو په دغه وخت کې به الله جل شانهو په ده باندې داسې وخت مقرر کړي لکه زیړې مازیګر نه مازیګر دانور چې پریوځي بالکل په زیړ په زیړ کېدو باندې راشي آخري دا وخت به یې په ده باندې دي چې هر ټیم تاسو خښ کوي د شپې خښ کوي د ورځې خو په قبر کې د منې به دا وخت وي نو چې مؤمن باندې دی یو دم منډه کې زر زر ما پرېږدی او فرشتو ورنه سوال کې مر ربک رب دې څوک دی جواب راکا دی ورته وي نورې خبرې وروسته پرېږدی ما نمونځ قضا کېږي د مونځ کو مازیګر دی ای بدلا سونی سي کاکا بې غمه کېنا مونځونو ځای لاړو هغه ځای بدلو هغه ځای ختم شو مونځونه مونځونه پرېږدا او فرشتې به یو بل ته وي چېره دا سړی خو جوړې نیک عمله او صالحه بنده معلومیږي ځکه دنیا کې د دغه عمل کړی دی نو ځکه دلته هم هغه عمل سره دی را پاسو ای ورته وي هغه عمل ختم شو مونږ ته جواب راکا او چې کله بدبخت وي هغه نه څنګه تپوسي کې مر ربکا رب دې څوک دی دی به وي هاي هاي لا ادري ما ته خو پته نشته هاي هاي ما رب څه پېژندلی دی ما چرته رب ته سر ټیټ کړی نه دی ما خو همیشه د رب نافرمانی کړې ده ما ته څه پته ده چې رب څوک دی دی بوی های های لا ادری ما تا خونشتا پتا افسوس بکی چینا فرمانه کی دی جون تیر کڑی نو دغ زیرون بنای سیڑای دارون بنای سیڑای کی با ناکام شی او چی دلتا ناکام شوی نو مخکرا روان مراحل بیا دیر گران دی اللہ دی منتا سو ساتی دا غینا عزتمندو دا هم دا دی غینا چی پا کم حالت کی مرشوی منز گزار روی نو منز سر برا پاسے گی او کڑم توب دکڑی دم توپ سره برا پاسيږي دم توپ سره به بیا را پاسيږي یا به هغه سیس کوي اوس دا موضوع زما د دم توپ والا نه دغه خفه کیږم ډیر کسان وی چې را سلور پنځه جمعې وشي استاد جی بس وی دي شي پسې لګیدلې دی پرېګی دی نه نو چې د کم شي زیات ضرورت وي هغه خلک بیا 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 نه کنه تا ته بیماری ولګیدا او ډاکټر ګولې درکړي چې دا شپږ ګولې بخوري نو ته به ټیکيږي او چې دا شپه ګولې دی نه خوړلې نو په یو دوه باندې کار نه کیږي ګوره ښا نو کته یو دوه وخوري چې یاره پرېږي دا مړه ډاکټر راسې فالتو لګیا دی بس دې دوه سره به ټیک شمه نو نه شي ټیک کېږي هغه تجربې وي ته پته چې دا شپه بخوري نو ټیک کېږي وا نو چې هغه کورس دې پوره کړی نه نو اسه خو خبر اثر نه کوي دا هر څه خپل کورس وي خجي دا هر څه خپل کورس وي څنګه چې د غانو بجانم کورسونه راوتی دي کنه کورسونه کوي خلک نو داسې د دې هم موږ سره هم بیا کورسونه دي نو موږ هغه کورس لږ لږ بیانو بیا لږ یو جمعه کې لږ بل جمعه کې لږ بل جمعه کې نو د چا په زړه باندې چې اثر وکړي الله ورته هدایت نصیب کړي او د چا په زړه باندې چې کاڼي پراتی هغه ته قرآن مخامخ کېدا هغه د قرآن نه مني یو سړی چې د الله نه نه یریږي د بنده نه بس ویریږي د الله نه نه یریږي بنده نه بس ویریږي دا بنده بس لحاظ وکي نو دا الله یرا دا پزړه کې نشتا زکا چې خپل مقصد مونږ هیر کړی دی کم مقصد لره الله ته پیدا کړی انسان خپل مقصد او پیژنا مقصد پسې ور روان شه هیڅ کله به هم نه گمراه کیږي مقصد د زمنګ د زندګۍ صدا بندگی دا زندگی آمد از برای بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی
زندگی راضی پس باندی پا بندگی باندی او کلچی انسان بندگی پریگی دی نبیاسی شرمندگی وی زندگی بے بندگی شرمندگی چکل بندگی پریگی دی بیا دی ہمیشہ ہر زی کی شرمیگی او ہر زی کی چکم دی دی بیا وال او تقوال خوری عزت مندو اللہ جل شانہ من تاسو عبادت لرا پیدا کریو ددی مفہوم بدرتا انشاءاللہ بیا بیان کم بل جمعہ چا عبادت ستا ہوئی عبادت سم مفہوم لری عبادت منگا صرف منز او دس قرآن تلاوت حج رجا زکاة دادی نا نورم عبادت و بلا قسمو ندی اللہ منگ تا دیر آسانہ کردی دخو منگا بی وقوف ایو منگا نکوی گو بدے باندی نا او عبادت زمنگا دغوی صرف جی جمعی پورز باندی راشو او یو منز وی دا جمعی دا جمع او آغیل اون منگا چه خطبه شروع شنو بیا رورو د کور را روان شو کنه عزت مند اصل خبره هم دغه تاسو ته کوله چې دغه عهد الله موږ نه اغست دي دغه عهد یا دوله د پاره عهد الست ورته وي الله جل شانه بیا پیغمبران را واستول پیغمبرانو نه هغه وراثت پاتې شو د پیغمبرانو وارثانو ته علما کرامو ته دا چې چغي ویلی گئی تاسو ته هغه عهد درته یادې الله تاسو سره کوم وعده کړی و هغه وعده واپس در یادې درته چې الله سره دی وعده کړی و تعویل چې الله ته زما رب نو چې الله دې رب ومنلو اوس به د الله منې د الله اطاعت به کوي د الله بندگی به کوي چې بندگی دې وکړه نو ته د رب والا هغه پیدایش مقصد ستا پورا شو او کتا بندگی و نکڑا ستا دا پیدایش هغه مقصد عبست او بیکار دے اللہ جل شانہ بدا تسخت خطرناک او درناک عذاب بیا در کئی اللہ جل شانہ دے منگ تاسو پن ایک عمل او صالح بندگانو کی شمار کی سمرهم کو تیانی اللہ منگ نشیو اللہ منگ تمافیرا نصیب کی او آئندہ چی سمرهم زمنگا جون پاتی دے اللہ اخفل پہ اطاعت و بندگی کی رانواخلی واخر دعوائی ان الحمدللہ رب العالمین سنتو کی